دا جامو ګراوند دا خپل مو سره سیټ کړی دا خپل مدد دا باندې بسم الله الرحمن الرحیم ما نام عاطف نذیر دا د نورنګ وسیدون کئ د ټورنمنټ چې تقریبا 16 ټیمانو کې لیدل او زه ارګنایزر هم یم د نه بعد جی دلته موږ دا دوم ټورنمنټ تا لکه په خپل باندې مو ارینج کړی دا چلور کسان یو موږ او هغه نه بعد دلته لکه تقریبا دا دوم ټورنمنټ تا چې موږ اثر تر رسو او د نه بعد زه خپل لکی مروات بنو نورنګ چې کې لیدل یم ٹھیک سو لکھا نا او بارہ ہنگے موت جو لکہ زمونگا علاقہ ڈیرا انتہائی غریب آدھا لکہ مو سر چیرے حکومت سپورٹ کو دا زمونگا لکہ نورنگ مروت علاقے نا ڈیر شش کلاڑے آن دی خو یہ غوت اچھا سپورٹ نہ ملو کہ رزق دو مخیتا نسیت لائے دے دے پارا لکہ حکومت مو سر ستا اون نہ دا کردا چلا رام پنجام کال دا بھائی جان چ مو تے اچ شیلات حکومت نہ ندی ملا اس وی اب نی مدد اپ لگیا یو خپل مجھے چورا وسائل اپ کو ختم کو ٹورنامنٹ پچیر دوں دا لکه موږ سره حکومت فی الحال څه داسې تعاون نه دا کړی په کار خدا وایي چې والیبال ته ډېره توجه ورکړې وه ډېره ترجیح ورکړې وه لکه بنو په نسبت موږ نورنګ ډېر پاتې راغلی ده بنو نه اکثر چې چور په ورلډ لیول باندې کلاړیان جی انټرنیشنل لیول باندې موږ نورنګ نه لایو نه دا تلای اول بزدا وای چې ډیسټریک لکی مروت چونکې یو پسماندہ ډیسټریک تا ضلع دا او نن سبا تاسو حالت وینئ چې دلته حالات ډیر لکه ګمبیر دي مختلف حالات په لکی بن راغلي دي دشتګردی دا حالات لکه چکم ځوانان دي دا مختلف لیارو بن مایل شوی دي نو د لپاره موږ پروموشن او سپورتس لپاره مختلف یونین کونسل تحصیلو بن ٹورنامنٹ انعقاد کو لکا سرنگ چدانن والی بال فائنل لائے نو دا ہاں یو مجھو ارینج کڑائی دائی دل تپ نورنگ تحصیل شے نو نور تحصیلون شے ہاں مجھو انشاءاللہ داغا پروگرام روان دائی اگن علاوہ دے سپورٹس پروموشن پورا مختلف یو سی باندے مجھ گراؤنڈ روان دی چھے اگے کنسٹرکشن وشی نو دا کم ځوانان دي نو دا چې په سپورتس اکټیویټی شي مشغول وي نو نورو مشغولتیا نه به دی بچ وي او ښه صحتمند معاشره به مشتمل شي بیا موږ ویلکم هر کلای وایو میچ یقینا فائنل میچ دا کانټینر وکړای کټ کولتا اٹھانے میں کامیاب منچ یقینا مشکوری نصر ہاں دے دیتا ہوں شکریہ ڈسٹرکٹ سر بسم الرحمن الرحیم ما نام زشان دا اس پر نکلنے تعلق لرو او مو جنگ ٹیلنٹ ٹیم نام دا چھ دا ٹورنامنٹ چھ دا اس فائنل چھ شکر کر دگی او فائنل یو گاٹو او ډیر نا مور پلیئرانو نے او گاٹو ټول نیو جڑ کیو خدای محنت نتیجہ دا مو جو چلور میچ نہ اوکل چھ دو جونیئر ٹیمانو یو اتلا دلتا اتلا خان کے لیے ٹیم ہو یو التائی دھران ٹیم ہو او یو ای بنو ٹیم ہو چھے دری ٹیمانو سر میر میچ رہے ہو فائنل دا ہم بنو ٹیم ہو چھے سر تاسو مخشی دا میچ اس ماشاءاللہ مشتا خدا کامیابی رکھنا